nulla valaj! Se poste nulla valaj! Qa që tërnën vrët e përa, dhe pitjen cumre më khalfat kërajdaj, aga mafti zëmën vruna di, rrëtë të mandër të vajma, të di gjërgjën të zamat, dhe akpële gurdi bëvar të kharë që ku hutas të për zamat të kamaj në të zare. Pela dunia dar të për pikarda, dhe tëllë dunia ku e të në nëndë jere në këla dhe kamre në vëzi, këla në vëzi. Të di? Zvanam të që usëm hukëm vëshi, wala da de khawrna che da cha ham astal gwari 15 ghante time yana pe lagi sabu au da da haga haga sima da che darna hera nashi che kala to pakhtano zwanan firing gula shuru kral da dege waste ki kal yu mand yara ho atle maidan ta da haga kala idai da haga ila kada da khabar da khawrna ba stasu da aman ستاسو ده خجوان زیری را پورته کیگی که تاسو چیره ده جرگا کامیابا ولغواری نو ده جذباتو نبا کار ناخلی فیلال مدفتنو تیل سیاسی گوندونو مشان زنده باد ده کلو زلو مشان یه زنده باد ده کلو سمادی تنزیمونو مشان یه زنده باد دفتنو ده جرگه انتظاماتی کنتینر کنتینر سمان مو در تراورا سوالو پول مرشان و رسونا بچه چوم را زلی دی ده زلی مرشان را غلی دی زمام احترم و زوانانو دا پیغام زده طولو سیاسی گوندونو زده طولو تنظیمونو او ده طولو زلی ده مرشان لارخا و زوانانو تا دانن خبر کن ما محترم زوانانو محترم زوانانو دا جلسه ندا دا جرگه دا کپ دیکه پا دی انتظامی وی کپ دیکه دا سه به ترتیبا تک را تک وی بیا با دا جرگه حق مقصد تا نو رسیگی چه کمو دا پارا چه کمو دا پارا مون دا جرگه را گوخت دا ملګرو نن ځوانانو ته یو خبره کوم ستاسو یو ارمان و چې د پښتنو مشران د سره یو شي نن دوی سره یو شوي دي نن دی یو پنډا لاندې دي نن دوی ته یو جرګې لاندې راغلي دي باید د مشرانو پنډالونو ته که ده زوانانو تک را تک کم شی که ده سلپیانو کوششونه تصویرونو کم شی که ده ویدیو کوششونه کم شی نو ده مشران با بیادیغ قابل جور شی که دوی مشوره سره وکی که دوی خبره سره وکی وزوانا خبر استا ده مستقبل ده که تا ظلم جبر آوان ده دور از پینگیر و پل وقت در کلی ده خونان را غلی دی په ډېرو سختیو کې راغلي دي نن داسې ورځ وه چې دې جرګې ته راتګ باندې پابندي وه نن داسې ورځ وه چې د دې جرګې په راتګ باندې دوی ته دا دمکي ورکوله شوې وه چې ستاسو به شناختي کارډونه پاسپورټ پلکوو خو ستا تاسو بیا هم ولیدل هو خو ځوانانو تاسو بیا هم ولیدل ما یې نامونه واخیستل چه در طول و گندون و چه چمرا پشتانه مشران وی طول در ترا ورسه دل هیچ یرائی نوکڑا او پختونا او زوان نور در پیغورون و نتیر شا نور در پرون خبر پریگ دا ستا ارمان و چه سر را طول چی نو در خپل و سر ایساب پریگ دا در پردو سر دا ایساب رز دا پا سوشل میڈیا یا یو زای بل زای خپل پختون تا نور په غورونه نه دی ورکول را نزد کول دی ټول سره نزد کېدل دی د ټولو قدر او احترام دی ستا د دې عمل د وجې ستا د دې گفتار د دې خبرو د وجې د پیغورونو د وجې پښتانه د یو بل نه نفرت ته جوړیږي نفرت سیټ کیږي لہذا د نفرت ورته تیرې شوې دي پښتانه یو بل ته غاړه ورکوي
پښتانه د یو چتر د یو خیمه لاندې ناست دي. باید ټول وستایل شي، باید ټولو ته سلام وشي. د پښتنو ځوانانو، ستاسو قربانیو ته سلام. د پښتنو ځوانانو قربانیو ته چې څوک سلام نه کوي هغه به پښتون نه وي. چې ضرورت شو خپل هر ځل وینې تا توی کړی دي، خپل سر دې ورکړی دی، خو سنګر دې چاته نه دی پرېښی ځوانه. نن هم د ګراوند ته په لکونو ځوانان په یو ارمان راغلي دي او دوی په سرونو تیر راغلي دي. دوی ته چې اوس هم امر وشي، دې ځوانانو ته چې اوس هم حکم وشي، والله د دې خاورې نه چې د چا هم استل غواړي 15 ګنټې ټایم یې نه پرې لګي. محترمو، خو خبره درته کومه، که تاسو چیرې دا جرګه کامیابول غواړئ نو د جذباتو نه به کار نه اخلئ. فلال مشران یو ځل پرېږدئ، ټول راغلي دي. تاسو ځوانانو ته چې کوم ځای مختص شوی دی باید ځوانان هلته کښېني، او مشرانو ته چې کوم پنډالونه جوړ شوي دي پاک طرف کوشش نه وشي. زه نه در نه ځم، مشران نور نه در نه ځي. که د چا د تصویر اخیستلو یا د میلاوېدلو خواهش دی د یو ښه د مینې نه کوي دوی دا ځوانان دا کار، خو دا دوه درې ورځې به تاسو د دې نه بالکل ډاډه کوئ. د دوه درې ورځې به په خپلو جذباتو، په خپله مینه، په خپل احترام باندې چې کوم مونږ ته لرئ هغه ته مونږ ډېر لوی احترام لرو، هغه باندې به تاسو لږ صبر کوئ، لږ حوصله به لرئ، او د دې کوشش به نه کوئ. نو مشرانو ته لار ورکوئ چې دوی مشوره سره وکړي، چې دوی سره کښېني. د ټولو پښتنو شریکه فیصله را روانه ده، ګنې داسې ټوله دنیا راته نظر دی. دا د کشمیر نه یو وفد راغلی دی، صداقت مغل په قیادت کې، هغه وایي مونږ ټول مظلوم قامونه پښتانه دې جرګې ته مو سترګې نیولې دي. د دوی الفاظ دا دي چې په دې خطه کې په کشمیریانو د دې وفد الفاظ دا دي چې دا تاریخ دی چې په دې خطه کې ظالم جابر پښتنو غورځولی دی زمونږ د ټولو مظلومو قامونو. دوی وایي چې زمونږ د ټولو مظلومو قامونو سترګې دې جرګه ته دي. ټوله دنیا درته په فکر ده، د ټوله دنیا قوتونه نن د یېرې نه کله د کمرې نه وځي کله نه وځي. په دې ځوانانو، خو که تاسو دلته د بدنظمۍ شکار شوه د جرګه، بیا به د قام او ملت ارمانونه هم نشي پوره، او مونږ به یو ښه نتیجه ته، مونږ به یو ښه خبره ته، یو ښه پرېکړه ته ونه رسېږو. ځوانان چې څومره راتللی شي را دې شي، هغې خوا ته خیمې درته لګېدلې دي، شپه پکې وکوئ، ورځ تېره کوئ، نورې خیمې مو په کار وي. په ایمان درته وایم د دې جرګې انتظامات د خپلې ګردې به ورته خرڅ کړو، خو تاسو ته به په انتظامات کې کمی نه کېږي. زه په قسم سره درته وایم، ما انتظامیه ته د جرګې انتظامیه ته اول ورځ نه دا ویلي دي چې که پیسې کمېدلې په مونږ غږ کوئ، مونږ به خپل د جسم اندامونه خرڅ کړو، خو دا جرګه به کمزوری نه کړو. خو تاسو به یو کار کوئ، تاسو به درېمه ورځ پر دلته انتظار کوئ، تاسو به دلته د بدنظمۍ نه شکار کېږي. هر ګوند ځوانان ناست دي دلته، د هرې سیاسي پارټۍ او د سماجي تنظیمونو ځوانان دي،
د خپل مشرانو سره مینه لري چې کله تاسو مشران راځي باید تاسو منډه ته دوی سره تصویرو ملوي دل کوشش نه وکړي تاسو د تحریک ځوانانو ته هم وایو چې تاسو به هم دا حرکت نه کوئ ولی چې بیا نه کیږي مشوره نه کیږي نن جرګه شروع کدونکې وه ولې نشوه شروع د هغې وجه درته ښایمه جرګه نن ځکه نشوه شروع چې څو ورځې دلته د دې جرګې انتظامات څه وړوکي انتظامات نه وو څه لږ انتظامات نه وو په دې ډېرې ورځې لګېدلې د دې جرګې انتظاماتو ته یې اور ورکړ د دې جرګې په انتظاماتو باندې شیلینګونه وشول د دې جرګې په انتظاماتو کې ملګري شهیدان شول ته یقین وکړه موږ د هېڅ قسم قربانۍ نه د هېڅ قسم شیلینګو شهادتونو نه ورخطا نه یو خو البته د جرګې په انتظاماتو کې فرق ضرور راغی هاغه سکرین چې موږ دوی ته مکمله کریا ورسولې وه د لاهور نه راروان وو نن سهار یې دلته ورک کړلو تر اوسه پر رابطه نه ورسره کیږي هغه له منځل موږ ټوله ورځ بیا ملګري لګیا وو نوی سکرین یې سیټ کولو چې نوی سکرین سیټ شي نوی سکرین هم را ورسولو لاؤډ سپیکر یې چا په کریا نشو ورکولی اسټبلیشمنټ آی ایس آی او ایم آی ورته ویلي وو چې تاسو به د پښتنو د امن او وسایلو دپاره چاته یعنی لاؤډ سپیکر نه ورکوئ خو الحمدلله نن بیا هم د تحریک ملګرو لاؤډ سپیکر پیدا کړل زه د ټول قام نه زه د ټولو سیاسي ګوندونو د مشرانو نه زه د ټولو سماجي تنظیمونو د مشرانو نه زه د ټولو ضلعو قبیلو د مشرانو نه او د ټول قام نه په دې بخښنه غواړم چې انتظامات موږ نه کړل کمپلیټ نه وشوله وجه دا وه چې څومره انتظامات موږ په دې غریبۍ کې کړي وو هغه ټول رانه سوي وو نوي انتظامات خامخا یوه نیمه ورځ غوښته نن تاسو ولیدل چې پرون هیڅ نه وو ټولې خیمې نن ولګېدلې لاؤډ سپیکر نن راغلي دي سکرینونه نن راغلي دي نو سبا سهار به د دې لپاره چې کوم د اولې ورځې کار وو هغه به هم سبا کیږي او د دوهمې ورځې کار به هم سبا کیږي لږ تکلیف به و ټولو مشرانو ته دا وي چې دوی به سبا لږ ناسته او مشوره به یې لږ ډېر وخت اخلي خو که چیرې ځوانانو به ترتیبي کوله که په خپلو مشرانو سره ملوېدلو یا د تصویر باسلو یو هڅه یې کوله ته یقین ومانه چې دا به د جرګه خرابه کړي د دېږې وطن د دوست او د دښمن چې کومې تمې دي هغه به خرابې شي نو لهذا ځوانانو ستاسو کامیابي په دې کې ده چې جرګه په آرام سره یعنې په آرام سره پوره کولو ته ورکړي د دې دپاره به تاسو یعنې یو زغم کوئ باقي هر څه دنې دا اوس هم وینئ چې کنټینرې را روانې دي دا د پښتنو د جرګې انتظامات دي کنټینرې سامان مو درته را ورسولو ټول مشران او ولسونه دا اوس هم وګورئ کنټینرې او کرنونه ټول روان دي په دې خوا باندې محترمو غږ خیمه مو خې پخې ورته خخې کړې دي ان شاء الله د خیبر د خاورې نه به ستاسو د امن ستاسو د ښه ژوند زیری راپورته کیږي د یو آخري خبره بیا کومه کیدی شي دا دوې ورځې د جرګې د مشرانو سره په مصروفیاتو کې ځوانانو ته بیا د پیغام موقع میلاو شي یا نه شي میلاو خدا درته وایم پښتنو باور ولرئ چې دا مشران ټول تنګ دي دا ټول ستړي دي د ټولو سیاسي ګوندونو د قبایلي علاقایي مشرانو سماجي تنظیمونو مختلفو پیسو دا خلک راغلي دي دا په پوره نیت سره راغلي دي انشاءالله یوه داسې پرېکړه به کیږي چې هغه به د وطن په خیر وي دا ځوانان به دغه یو وعده کوي چې هره پرېکړه د مشرانو وکړه ځوانان به د دوی پر شا ولاړ وي زه بیا هم وایم په دې پنډال کې دلته په سټیج باندې ځای کم دی
خو بیا هم دلته مشران می افتخار حسین دی حسین خانزاده او ورسره نور بلګری دا سزمنګ د مختلفو بوندونو چې څومره مشران ما اول نامونه واغستل ا ټول دلته مخامخ ولاړ دی خو سټیج دومره سټیج جوړ شوی دی فلال سټیج نو جوړ یوازې انتظاماتو سیټینګ د پردار څو نو هغه کې دا نو سره چې دوی به هم خبره کوله پښتون نېشنل پیپلز موومنت چې کوم مشران دي هغه هم دلته زموږ سره موجود دي دلته دا انور خان ترین هم زموږ سره راغلی دی موجود دی او داسې د مختلفو ضلو چې څومره هم ضلې دي د هغې مشران رارسېدلی دي که د یو ضلې نام اخلمه نو هغه ضلې چې کومې دي هم دا به لیست ډېر زیات شي خو بیا هم دا وایمه ځوانانو ډاډه اوسئ دیارلسم تاریخ ته به یو تکړه فیصله پریکړه ستاسو مخکې پرته وي نن چې څومره هم یو منت مې پریږدئ چې خالي خبره وکړمه نو چې تاسو به د دوې ورځې یوازې صبر راته کوئ په دې اوزه بیا وایمه په غورونو وخت نه دی د دغې وطن د هرې سیاسي ګوند مشران ستا د وطن خلک دي دلته که زموږ علما دي که زموږ مشران دي که قبایلي ملکان دي که د سماجي تنظیمونو مشران دي دا ستا د وطن خلک دي د پیغورونو نه د ننګ میدان ته درته راغلي دي ښه ډاډګرنه ورکئ ځوانان ښه ډاډګرنه ورکئ په دواړو لاسو سلام ورته وکئ دوی ته ښه ډاډګرنه وکئ چې دوی په دې خاوره باندې ستا د ژوند دپاره راټول شوي دي نو بیا هم وایمه بدنظمي به نه وي ملګري به د خیمو په طرف باندې چې څوک دلته شپه کوي هغه به دلته شپه وکړي باقي د خیبر ولسونو د خیبر خلکو چې کومه میړانه کړې ده کوم ننګ یې کړی دی موږ ټول پښتون قام ټول سیاسي ګوندونه ټول سماجي تنظیمونه ټول قام ورته سلام کوو ممتول ورطا دوی پلی حجره دروازه خلاص ساتلیه دی او دا دا حقا سیمه دا چه در دا حیره نشی چه کلا پا پختنو زوانان و فایرینگو دا شروع کرل دا دیگه وقت دیگه کلی من دی راو وطل میدان تا دا حقا کلی دی دا حقا علاقه دا دوی پلی حجره خپل هر چه دلتا خلاص ساتلی دی دلته هر کور ستاسو کور دی پښتنو دا کورونه دا حجرې ستاسو دي دا چې څومره ټینټونه لګېدلي دي دا ستاسو دي بې پوښتنه ورځئ چې ځای موندوئ هلته اوده کېږئ ستاسو انتظامات درته کول لګیا یو د انتظامیا سره هم تعاون کوئ په آخر کې زه د دغې پنډال سیکیورټي والا ته وایمه ای د پنډال سیکیورټي والا چې په تاسو کې اکثریت د پی ټی ایم د ملګرو دی زه د خلکو سره انتهایي خاره ویا وساتئ تاسو د دوی خیرخوایئ تاسو د دغې ولسونو سره مینه کوونکي خلک یئ تاسو په دې ولسونو سر ورکوونکي خلک یئ که د چا سره خبره کوئ په نرمه به خبره کوئ مشرانو ته عزت ورکئ په عزت سره دوی یعنی دلته ویلکم ورته وکئ او بیا کله چې زه ځم راځم نو ما ته د شپېته یا د اتیا خلکو چې دومره ډېر زه ځم راځم را باندې تاو شي د هغې نه ډېر شور جوړېږي یا بلډیکې سره ورکوي چې دوه کس ما ته هېڅ مسله نشته ما ته د پښتنو نه هېڅ بد امنی نشته دی زه په خپل وطن ګرځم دا وطن زه به خپل د ولسونو په منځ کې ځم راځم دا زموږ خپل وطن دی د دې کې دننه هېڅ مسلې نشته دی هېڅ د سیکیورټي ضرورت نشته دی سیکیورټي به د وطن کوو دا څوک دی د ملګري ډاکترانو اعلان کوي شهزاد صاحب ډاکټر شهزاد چې موږ دلته میډیکل کیمپ لګولی دی چې چاته څه مسله وي هم موږ ته دې راځي علاج یې موږ مفته کوو دلته چې څومره هم پروفیشن راغلي دي هغو ټولو ته ټولو مشرانو ته وایو چې سبا به سهار په لس بجې باندې چې کوم مشران نه دي رسېدلي هغه به راورسېږي اول به سکرین کېږي دوه نیمې ګنټې
ټایم چې کوم د هغه د هغو دی او بیا به پیغ نه تاسه په خپلو پنډالونو کې جرګه جرګار فکینی اسد قیصر او عمر ایوب راغلی دي هغه هم لاره ورته وکړه چې مخکې دلته راورسیږي بیا هم ډېره مننه کوو د ټولو نن نه قام سره یو شوی دی قام سره یو شوی دی زه یو خبره کوم یو خبره واروئ یو خبره واروئ چا چې تر نن ورځې پره د پی ټی ایم څومره مخالفت کړی دی هغه معاف دي زموږ وروڼه دي هېڅ لپاره که زموږ لاړه ښه چا چا ته پیغور ورکړ چې تا پرون زموږ مخالفت کړی دی د پی ټی ایم دا پیغور زموږ لاړه ښه نه دی دا د هغه سړي ذاتي خبرې دي دا ټول او داسې اوس هم د ټول سیاسي ګوندونو پښتانه مشران په یو ځای ناست وو بیا به هم په یو ځای کښېني د پښتنو ټول سیاسي ګوندونو مشران زنده باد د ټولو زلو مشران یې زنده باد د ټولو سماجي تنظیمونو مشران یې زنده باد خدای مو تل آباد لره خوشحاله صاحب مونږ یو پښتون په یو آواز وایو ټول ډېره مننه کوم خدای مطلع باد لره خوشحاله شئ